الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتنان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين شاع الكفر في البلدان. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما لمع القمران وتعاقب الملوان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم باها بهم ملائكته فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله؟ قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أجره. قال ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يرجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات. قال فيرجعون مغفورا لهم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان فضله. وأما أحكامه من صدقة الفطر والصلاة والخطبة قد كتبناها في الخطبة التي قبلها. نعم بقيت المسألتان فنذكرهما الآن. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الأول قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. الثانية كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين أضعاف الخطبة يكثر التكبير في خطبة العيدين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. مواوكي او دعانا مخکې دا خبره چې بیا به ان شاء الله دیو بل سره مبارکي د مانځنه پس بهر ورکو د جمعات کې بنو کو ان شاء الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب العالمين دا کم روزه چې بونږ باندې تیر شو په دې کې مونږ کوم منځونه وکړي تراوی نفلونه عبادتونه رب العالمین لا خپل دربار قبول او منظور کا. رب العالمین په دې کې به زمونږ ناکامه کوتاه شوی هغه مونږ ته معاف کا. رب العالمین څنګه چې مونږ ته حکم کړی دی مونږ هغه شان بدانه ادا کړی. رب العالمین زمونږ دا کوتاه معاف کا. رب العالمین په مونږ باندې داسې د خوشاله ورځي بار بار راولا. رب العالمین په ژوندۍ کې چې کوم د په مونږ باندې خوشاله بار بار راولا. رب العالمین د غمونو پریشانو د دې بد حالاتو نم اوساته. رب العالمین په دې نن حالات کې چې کوم بیماری
او دا کوم حالات دي تا ته معلوم دی رب العالمین دا په خپل رحم سره چې کوم دی ختم کا رب العالمین مسلمانان د دې بیمارونو محفوظ کا رب العالمین د حرمین او شریفین حفاظت کا رب العالمین الته کوم حالات په حرمین او شریفین باندې نن سبا جوړلی رب العالمین دا په خپل رحم سره ختم کا رب العالمین د خپل کور چې کوم دی او د خپل کورونو حفاظت وکا رب العالمین بیا چې کوم دی د مسلمانانو یو وار په خپل منځ کې مینه محبت او اتفاق اتحاد پیدا کا رب العالمین په دې مجلس کې څومره حاضرین دي دې څومره شرعي حاجات دی هغه فورکا څومره مشکلات پریشان دي ختم کا رب العالمین دې په کورونو کې څومره بیماران دي ټول له صحت ورکا رب العالمین په دې محله کې نن سبا بیماران ډیر دي او تاسو معلومي رب العالمین اغیل چې کوم دی صحت ورکا تاسو ولوم دعا وکړئ چې الله پاک دې بیمارونو روغ کی الله پاک دې په رحم وکړي الله رب العزت زموږ مشران کشران نارینه زنانه ټول دیندار کی رب العالمین د چا کاروبار نه کاروبار ورکا رب العالمین په کاروبار کې برکت واچوا رب العالمین بل چاته محتاج رب العالمین بل چاته چې کوم زموږ لاس منیسا رب العالمین د مخلوق د محتاجۍ نمو ساته رب العالمین زموږ دنیا او آخرت دوان خسته کا د نبی رسول الله سلام سنت طریقې په منکر ولا د غیر د طریقو نم اوساته رب العالمین په باندې خپل رحم کا د خپل قهر د خپل غضب د خپل غصې نم اوساته رب العالمین چې موږ د دې مانځنه بار ته وضو په داسې حال کې واپس کا چې زموږ ته بخنه کړي تا موږ بخلیو موږ د معاف کړیو رب العالمین د شیطان د وسوسو جالونو مکرون فکرونو وساته مسافرین ته چې کوم د رب العالمین هغه ته سفرونه آسان کا هغه له حلال روزي ورکا رب العالمین پر ډکو منګولو باندې خپل کورون ته واپس کا رب العالمین د خپل کلی وطن ته بغیر سر راولا رب العالمین دا غزه د مشکلات او پریشانونو وساته رب العالمین دنیا او آخرت هم خسته کا اخر خاتم په ایمان سره کا وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين.